الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. زمونږ نه لیکچر د theorem 1 په باره کې دی. theorem 1 زمونږ سره ایسه ده د چپټر د هغې نوم دی Chords and arcs او دا زمونږ سره چپټر نمبر 11 دی. د دې theorem statement دا دی: if two arcs of a circle are of congruent circles are congruent, then the corresponding chords are equals. که زمونږ سره چېرته په یوه سرکل کې یا په دوو congruent circles کې دوه arcs زمونږ سره congruent وي، مطلب equal وي، نو هغې ته corresponding chords به هم زمونږ سره equal وي. given زمونږ سره دوه سرکل دي، د یوې سرکل نیم دی ABCD، د بل سرکل د یلو کلر سرکل نیم دی A' B' C' and D'. دا دواړه congruent دي. congruent سرکل هغه سرکل دی چې د هغې دواړو ریډیس equally یا یې زموږ سره diameter equally with center O and O'. د دواړو سنټر زموږ سره د یوې سرکل سنټر O دی، د بل سرکل سنټر O' دی. so that measurement of ADC is equal to measurement of arc A', D', C'. د یوې arc زموږ سره دی ADC، د بلې arc زموږ سره دی A', D', C'. دا دواړه زموږ سره په میجرمنټ کې یو شانتي دي. موږ ته دا پروف کول دي چې AC measurement of AC به د measurement of A', C' برابر وي، ځکه د یو ته corresponding کارک زموږ سره AC دی او د بلې ته زموږ سره corresponding کارډ دی A', C'. Construction: join O with A and O with C. O یو د A سره میلاو کو او O' د A' سره میلاو کو. سیمیلرلی دغسې O د C سره میلاو کو او O' د C' سره میلاو کو. زموږ سره دوه ټراینګل جوړ شول. یو ټراینګل نوم زموږ سره دی OAC او د بل ټراینګل نیم زموږ سره دی O', A', C'. دا زموږ سره کنسټرکشن و. پروف statement and reason. In two equal circles ABCD and A', B', C' with center O and O' respectively, the measurement of ADC arc is equal to measurement of A', D', C' arc. دا زموږ سره given دي، ځکه چې په دواړو سرکل کې دواړو congruent سرکل کې زموږ سره دا دواړه arc یو شانتي دي. therefore measurement of angle AOC is equal to measurement of angle A', O', C'. reason زموږ سره دا ده چې زموږ سره دوه arcs په congruent سرکل کې یا په یوې سرکل کې equal وي، نو corresponding central angle به هم زموږ سره equal وي. نو reason هم دغه شو چې central angle subtended by equal arcs of the equal circles. مونږ دوه ټراینګل چې کوم جوړ شو د هغې په منځ کې corresponding کوو. یو ټراینګل زموږ سره دی AOC corresponding to triangle A', O', C'. په first triangle کې زموږ سره measurement of OA برابر دی د measurement of O', A'. OA برابر دی د O', A'، ځکه چې دواړه زموږ سره ریډیس دي او دواړه سرکل congruent دي او ځکه په دې وجه باندې ریډیس زموږ سره برابر دي. نو OA زموږ سره د O', A' برابر شو زموږ سره، ځکه ریډیای اف ایکول سرکل دي. سنټرل انګل خو مونږ بره ووایو چې زموږ سره د آلریډي پروف کړه مونږ چې د زموږ سره ایکول دي. میجرمنټ اف OC زموږ سره د میجرمنټ اف O', C' برابر ده. دا هم زموږ سره دواړه ریډیس دي. OC زموږ سره په یوې سرکل کې ریډیس دی، O', C' زموږ سره په بل سرکل کې ریډیس دی. نو دا هم زموږ سره ریډیای اف ایکول سرکل دي. په دې وجه باندې زموږ سره triangle AOC congruent شو triangle A', O', C'. دا reason یې څه دی زموږ سره چې زموږ سره د یو ټراینګل دوه ساید او انکلوډډ انګل د بل ټراینګل د دوه سایډونو او د انکلوډډ انګل برابر شو.
مطلب دا دی چې زموږ سره دوه سایډ او ا د او ډیش سی ا ډیش برابر شو، او سی د او ډیش سی ډیش برابر شو، او د دې دواړو منځ کې انکلوډډ انګل دا ا او سی، او بل انکلوډډ انګل زموږ سره ا ډیش او ډیش سی ډیش ته زموږ سره. نو دا زموږ سره په کلاس 9 کې یو تیورم موږ ویلی دی چې د ټراینګل دوه سایډونه او انکلوډډ انګل د بل ټراینګل د دوه سایډونو د انکلوډډ انګل برابر شي زموږ سره، نو ټراینګل به کانګروینټ شي. ټراینګل زموږ سره کانګروینټ شول، ټراینګل زموږ سره کانګروینټ شول، نو زموږ سره کرسپانډینګ انګل او کرسپانډینګ سایډز ټوټل برابر شول زموږ سره. دیر پور زموږ سره په یو ټراینګل کې زموږ سره ای سی کارت دی او په بل کې زموږ سره ای ډیش سی ډیش دی زموږ سره. نو ای سی ته کرسپانډینګ زموږ سره ای ډیش سی ډیش دی، نو په دې وجه باندې زموږ سره ای سی د ای ډیش سی ډیش برابر شو، ځکه چې ټراینګل کانګروینټ دی زموږ سره، ټراینګل کانګروینټ شو زموږ سره. Similarly, we can prove the theorem in the same circle. دا theorem زموږ سره د یوې سرکل لپاره هم پروف کیږي. مطلب دا ده چې دا به مونږ یو سرکل واخلو او دا دوه ارک ا ډي سی او ا ډیش ډي ډیش سی ډیش په یوې سرکل کې واخلو، دا سیم پروسیجر به وکړو زموږ سره. والسلام.